حکیم مختصر آپ بتا دیں کہ رسول اکرم کے پروگرام آغاز خان جی بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان دا خیبر پختونخوا دا ٹیکنالوجی اور دا سائنس سینئر نیسرا وزیر صاحب خیبر پختونخوا ایوب خان اشارے اور نور دیرے خان نور راغلی میلمانو تا دا ٹول ناس میلمانو تا دا ٹول بازار کمیونٹی طرفا ہر کلے آپ خیرالی وائم اور پڑی بازار کے روز کا روزانہ کروڑوں روپے کاروبار کی گئی اس میں چالی ہوئی بجلی بازار بجلی سسٹم جو ہے دا پخوانے نظام سہول دکان کا پار کیا شے ہو اور پاری اور کتن تک سر معمولی بجلی اور آبادی اور داری دبار ہوا اس دن تک دا بجلی بیگی ناکابل اور خصوصا زو پول مشکران تا دا اتفاق اسوسییشن دا طرف نا او دا پل طرف نا پخیر رای وایا او زو ایلہ لرم چی زمون مشر تبا کوم اسا پاسناما پیش کرشوی دا پاگی دی عمل اکڑشی چی دا بازار ضرورت او دا دکانداران ضرورت پورشی او دا او تکلیف ختم شی و سلام زو دا زبیر دا خبر نوستو خپل یو غیر مشر ډېر عمر بعد زمونږ پروګرامونو ته راغی کله نا کله راسره پکې پټېږي راپټېږي زه عبدالجلال خان په خدمت کښې درخواست کوم چې هغه راشي او یو څو خبرې ستاسو وکړم چې عبدالجلال خان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وی پدیلات شاسواران و خطر گران دی پدیلات شاسواران و خطر گران دی و تکورا ملکن دی ملکن زما خوگ مشرا محمد ایوب خان اشاری وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی مخوگ رو دے زما دا بازار کیبینٹ دا بازار عملہ دا کلونا راغلی مشران ڈی ایس پی سے چاہ ٹول عملہ زمانوں ٹول مرغری دا ایوب خان وزیر سے سراغلی خلق ٹول تمنگا بخیر راگ لے وائی ز تقریر زکن کول غوالم چیزی بندش نہ گول لے وہ ز وزیر سے تدا خبر کوما چھے ستا تعریف یا صفت کول انا سپورٹ نہیں چھے زمان روری زمان نہ کشرے وہ مندر بانی مینیو زکا زمان نو ستاڈر خط علوک تے تا زمان خدمتو نا کرنی کل چھے من آئی ڈی بی رو تا پا خبر تا پوس کر لے زمانگا تا دا دی مین دا چھے دل تا من گوست مولاریو دا بازار کے بینٹ چھے تا تا کم مسائل بیان کرو دا اتفاق ایسوسییشن دا دی دے زر دے دا دا دکاندارانو نمائندہ تنظیم دے دا دی خبرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سو دفتر طرفا حضرت اتفاق ریسوسیشن دا مرکز و طرفا او دا طول بازار دکانداران و دا تایزت غزیر طرفا دا سائنس و ٹیکنالوجی وزیر جناب محمد ایوب خان تا و سر دا غر اغلی ملگلی و سر نور مرمانو دا کرو مشران کشران اور بدی بازار خان جیسی فری اتفاق ریسوسیشن مٹا بازار اور نواب خان آپ شکدارا چلو پکارا مجھنا دنیالو دیدہ دو کارا
یا به وګړي کتلی یا به کامران شي زه صبحی وزیر ستاسو تکالی شي د خیبر پختونخوا محمد ایوب خان ته درخواست کوم چې هغې راشي او زه چې خپل شراب پېژنم. بسم الله الرحمن الرحيم. بازار نمتي بازار قدرانا دوانه سفاده كابنا صدر سيف سكر سيف بازار نور مرگری او دادی علاقی بیدروگو رمزوگو اشتاماره پریس میڈیا کلا زمنگ منبرای اسوی زمنگ حکومت جور شو دا وطن چه ده اغا دا سی پرسیده ره و دا گرد کپرانی پچانتی چی بیتی اغا دا رکاو او دا بارو دو دیرو او دا دهاغا تیر امیمه متحده مجلس عمل فکر منگ دیر صفحه کولا چه دلتا که دلتا شانتی اگریمنت وی دا با منگم کرو زمان حکومت بم کرو دور ری دا حکومت ریت با تسلیمی منگمو که منگ عملی مکرا تاسو مزونه جنتی اجازه کې د پروګرام تعریف اغه موږ نه شته چې دا پاره